د پاکستان له اختر وروسته د طالبانو تازه اقدام فرضي کرښې ته د لوړ پوړي طالب چارواکي سفر او سرتیرو ته تازه هدایات جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. وروسته له هغې چې پاکستاني چارواکو وویل چې دوی ته ترهګر او د هغوی ملاتړي یو ډول دي، که چیرې طالبان اقدام ونه کړي نو پاکستاني پوځ به په خپل افغانستان کې عملیات وکړي. مرستیزه خبر دا دی چې د ستر درستیز لومړي مرستیال د یو پلاوي په مشرۍ کې پکتیا او خوست ولایتونو کې د فرسي کرښې څخه لیدنه وکړه. د ملي دفاع وزارت ستر درستیز لومړي مرستیال حاجي مالی خان صدیق د یو پلاوي په مشرۍ چې د 203 مسوري قلوردي قمندان قاري محمد اسماعیل راسخ یې هم ملتیا کوله، په پکتیا او خوست ولایتونو کې د سرحدي ځواکونو د موقعیتونو او منصبونو څخه لیدنه او ارزونه وکړه. یاد هیئت فرضي کرښې تر څیرمه پوستو کې د میش سرحدي ځواکونو منصبونو د فعالیتونو ستاینه وکړه او تر څنګ یې د ځینو شته ستونزو د حل ډاډ هم ورکړ. نوموړي په فرضي کرښه کې میش ځواکونو ته وویل چې هر وخت او هر حالت کې د هیواد د ارضي تمامیت ساتنې لپاره چمتو اوسئ او هیچا ته اجازه ورنه کړئ تر څو د افغانستان په ازاده او پاکه خاوره د تجاوز هڅه وکړي. هغه زیاته کړې چې پر افغان خاورې د برید په صورت کې د مرکزي حکومت امر ته مه په تمه کېږي، لومړی ورته بالمثل ځواب ورکړي او بیا مرکزي حکومت خبر کړي. شنونکي وایي د وروستیو کې د پاکستان او افغان حکومت اړیکې خرابې شوې او پاکستاني حکومت پر افغانستان د برید خبرداری هم ورکړی، نو ځکه طالبان هم خپل ځواکونو ته د چمتو اوسېدو خبر رسولی دی. تاسو که په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.